د پروګرام په دې برخه کې اوس یو بل شاعر مرګري ښاغلي فیاض علی فیاض لبل نور کوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې مازی ښاغلی فیاض علی فیاض صاحب ارشاد غزل نمخ کې اوسو شعرونه دي ارشاد باغ شپه چې ما د تلو ستانه رخصت اغستو باغ شپه چې ما د تلو ستانه رخصت اغستو لوی امتحان را نه جانان خپل قسمت اغستو زغریونی ولی ستا سلگونی ولی شونډه یارا زغریونی ولی ستا سلگونی ولی شونډه یارا لکه چې چارا نه په زور د ژوند جنت اغستو زغریونی ولی ستا سلگونی ولی شونډه یارا لکه چې چارا نه په ژوند جنت اغستو ډیر ښه ډیر ښه او زما پر هر زړه به پتا پسې سمودړ دی دو واه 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 زما پر هر زړه به پتا پسې سمودړ دی دو چرته کې هم چې بچا نوم د محبت اغستو واه او غزل لږی چې په سر مې کاڼي ورې دستا په کوڅه تېرېدم واه سر مې کاڼي ورې دستا په کوڅه تېرېدم د ژوندانه څه په زړه چودې حادثه تېرېدم واه زمون کی سوا د درد ډک دار چا په شوندو زمون کی سوا د درد ډک دار چا په شوندو نن چې جانان زه د کلی په حجره تېرېدم ډېر ښه د محبت ته ګل لار لږ ازغنه نه وه د محبت ته ګل لار لږ ازغنه نه وه هر لحظه په زړه ځیګر اراره تېرېدم ډېر ښه او زمون بچی به د استاذ په ژبه څه پوهې شي واه زمون بچی د استاذ په ژبه څه پوهې شي د پردی ژبې غږ را ته په مدرسه تېرېدم ډېر ښه ډېر ښه دا شعر بیا ووایه مننه ډېر ښه ډېر ښه زمونږ بچی به د استاذ په ژبه څه پوهې شي ډېر ښه د پردی ژبې غږ را ته په مدرسه تېرېدم ډېر ښه او چې تا ته یاد شي د سپرلي هغه رنګین مازیګر چې تا ته یاد شي د سپرلي هغه رنګین مازیګر ته په سندره تېرېدې زه په ټپه تېرېدم ډېر ښه واه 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 چې تا ته یاد شي د سپرلي هغه رنګین مازیګر سندره تیرې دے زپټ پتیرې دم هر مازیګر ماستا د گل گل جون دعا کړې دا هر مازیګر ماستا د گل گل جون دعا کړې دا زار سحر د خپل ارمان په جنازه تیرې دم ډیر خو وا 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 دستانه په خغو خوبونه یې رښولا ها ستا وا دستانه په خغو خوبونه یې رښولا ز په سور اور د انتظار تمام شپه تیرې دم ډیر خو او فیاض مونږ د غټي کور لا پیجندل نه دی ها فیاض مونږ د غټي کور لا پیجندل نه ری تل تاوانی په یو ورک تل وسته ری دم ډیر خو وا ډیر داو فیاض علی فیاض صاحب ډیر خوندور غزل ډیر خوش